ګیره د سپینه د سر ویخته د سپین دی او بیا د هم د شاګر ډوې غاټه پورزه په ولي راچولې و څنګه یې وخې جوله څه درد مې سوزول د لنډی کوتل بزرگ سیاستدان حجی مقتدر شاه افریدی اجرے لرا کری دوی د جماعت اسلامی ٹکٹ پاندے د لوکل گورنمنٹ یعنی بلدیاتی ټول ټاکنو کې تحصیل چیئرمین لنډی کوتل ته ولاړ دی راځی اجرایم ګورو او استوګنیم ګورو او په تیره تیره انتخاباتو منشور په حواله سره خبرې کړو خوشحال شو خاصتہ بوٹی دا کر لی سر شوق لری بوٹو سارا بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوگا دا خو حدیث مبارک دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چې کا او اسرائیل علیہ السلام پہلے پخلی کیم او تاسو بوٹی او کرل نو دا یو څه کې جاریا دا نو مونږه من شاء الله دغه په هغه باندې دا بوٹی کر لی ته اجرا کی دوستانو د پختنو حجرا دا سدوخېدو علاقہ دا اج سے د جماعت اسلامی سرا اڑکی لری تیرو مودو رئیس او سیٹنگ دا دے چھ پختون روایات کٹونا دی او زبردست ونی پکشتا ہے کولا لوکیشن دا او دا اجرا چھ دا 24 گھنٹے مل منوتا جرگو مرد کو تم دا سی دا بالکل جی دا مونگ اجرے چھ دا دا قوم نو دا وطن دا جرگو دا مرکو دا خیبا دی تغدا پارا مونگ دا اجرے جوڑی کری ٹول لنڈی کو تل تاثیر کے ہر سڑی دا سی اجرا دا چا غاٹا او چا وارا او چا کولے او چا لگے کمزور تحصیل چیئرمین ته ولاړې لنډی کوتل خلک باید چې مونږ ضرورت پیښ نشي ټولو ته پته ده چې حاجی صاحب د جماعت اسلامی سوری لاندې الخدمت فاؤنډیشن سوری لاندې او دلته تیره تیره چې څومره هم علاقائی غونډې کېږي درنې کېږي پیش پیش ته پکې بغیر سود او زیانه او تاسو ته لیدل شي چې کله دلته کې په سیمه کې تیز هواګانو رئیسې دلته په شاګې کې مونږ د بجلی کمې ډول وږي هغه یقین وکړی چې جماعت اسلامی رضاکارو او جسې ملګرو پکې مرسته نه کولای نو دا کار چې کم په دوه هفتې کې یا درې هفتې کې جوړ شي نواب دا او ټیسکو به مونږ لا څلور او پنځه میاشتې کې جوړولای خدمات ته چانه پټ نه وي اولستې ګوري سیاسي جماعت سره تعلق لري تحصیل چیئرمین ته ولاړې څرنګه کس لا ووټ ورکول په کاري لږ لنډی کوتل خلکو ته وایه لنډی کوتل خلکو ته تحصیل ته خو ما دا اپیل دی درخواست مې ورته چا غو خلکو لا چې څوک د قوم خدمت کی او چا مخکې خدمت او امانتداری دیانتداری او د خلکو غم درد کې شریکی نو غو خلکو لا وټ ور کړی شي د غنور خلکو نه ځان را وباسي ځکه چې دا ترکه او موکه مونږ له لاس سره راغلي چې د علاقې ترکی او کیو کارونه خلکو لا وکړو ما دا اپیل ده ورته چې داس خلکو لا ور کړی تاسو خلکو له وټ کې سه برازا دره ته وایي چې بل چې بلدیاتی انتخابات تاسو په خیال پلیز دلته کې نه تاسو په خیال بلدیاتی انتخابات مونږ سیمه خلکو له څومره ګټه برا وړي څومره سیاسي شعور به پکې راشي او تاسو خو چونکه انزمام هم رسته کړی دا نو انزمام دا دویمه فائدہ ده چې مونږ ته رسی فائدې لګو خایا ولسته چې بلدیاتی انتخابات او فائدې څونه دي بلدیاتی انتخابات خو فائدې ډېرې زیاتې ذکر وي چې مخکې به دلته مونږ دوه کسانو دریو کسانو پر رحم په کارم باندې وو چې هغه به ایم پی اے او ایم این اے او لیا به سلیټر وو هغه به خپل منظور نظر خلکو له کارونه کړل او هغه ته رسېدل چې دا ډېره مشکله وه ځکه چې هغه کورونه د هغو ستوګ نه هر څه په اسلام آباد کې وو په عید آباد کې وو نو ډېر کم خلک به ورتلل او ډېر کم خلکو له بیکار کړو د بلدیاتی الیکشن چې اوس کېږي نو دا د غریب عوام ولس لپاره ډېر د خیر کار دے ځکه چې هر شی به خپل کور لا خپل اجرې لراشي کوم کونسلر شي اغا چې منتخب شي اغا به د خلکو خدمت کی د لیاري کوسی او به بجلی دا غو غم نو خلکو ته بیا ضرور نه
پاتې کیږي. بیا لنډی کوتل چیرمین چې داسې یو کس راشي چې هغه خدمت کړی وي او هغه امانتدار وي، نو بیا به دلته ولټ ټول کارونه کیږي، نو هغو نه بیا هغه رابطه چې کومه ده هغه به لږه کټ شي، خپل کلي وریاره ترزوی سره به یې خپله رابطه وي او به کوشش کړي چې زه دغه علاقې د کلي د کور لپاره ښه کارونه وکړم، نو دا یې غټه فایده. لج صاحب دا هم راته وایه چې لنډی کوتل تحصیل لپاره شو، ځکه چې ووټونه په تحصیل کې کیږي. تاسو په خیال په لنډی کوتل تحصیل کې بنیادی غټې غټې مسلې کمې دي؟ نو دلته خوږه بنیادی غټې مسالې دا دي چې دلته اوبه نشته، دلته د بجلۍ تکلیف ده. اینه ما دا بوټي دا وکتل، ما ته هم اوبه نشته، نو چې ما ته نه وي او داسې کسان دي چې هغو ته پنځه شپږ ویلونه دي، نو داسې ټولو ته د اوبو مسله ده، بیا د اسکول مسله ده، بیا چې د هسپتال کې ډېرې غټې ستونزې او مسلې دي. پالونه مونږ په هغه کمیشنر ته دا خبره کړې وه چې دلته سهولتونه نشته، ډاکټران ډېر دي خو ډیپټي نه کی، بل چې کوم دی دلته خلکو کار نه دی شوی او ډېر خلک داسې پاتې دي چې هغو ته سړک او د کوڅې او دا شي ضرورت دي خو هغه کار شوی نه دی. نو دا زه خلکو ته یم چې ښه سوچ سمجھ سره دا پرله د رایې استعمال کو هغو خلکو ته چې چا خدمات وي او څوک خلک خدمت کی، نو انشاءالله تاسو د محرومۍ چې دی دا به الله پاک ختمی، نو که داسې خلک یې منتخب کړي. چې تاسو منتخب شئ، ستاسو پلان به څه وي، دا مسالې به څنګه حل کوئ او څومره وخت برنه غواړي او ولس ته به څه یې چې څرنګه به حل کوم؟ کله پک مونږ له دا موقع راکړه، مونږ به خپل اختیاراتو ته ګورو چې مونږ سره څومره اختیارات دي، مونږ سره څومره پاند دی او مونږ څه څه کار کړی شو، نو انشاءالله مونږ به هماغه کارونه کړو چې څومره اختیار د مونږ سره وي، مونږ به خلکو خدمت کوو. مونږ کې به دا نه وي چې یاره دغه ماله اوټ راکړو، الحمدلله په لنډی کوتل تحصیل کې یو بله راحت به وي. دا ډېره خوشحالۍ خبره چې دلته قوم پرستی نشته، چې یاره دا شنواری دی او دا فریدای دی او دا چې کوم دی شلمانی دی، نو دا قوم پرستی پکې نشته. په دغه وجه نه مونږ انشاءالله مونږ هم دا امید دی چې خلک مونږ له به اوټونه راکړي او مونږ خدمات خو نه پټ نه وي، نو مونږ سره وسایل نه وو، مونږ د خلکو خدمت کړی چې بیا الله پاک مونږ له اختیار راکړي او وسایل را سره شي، نو انشاءالله هیڅوک به هم محرومه نه پاتې کیږي. هر سره به زړه خلاصه مونږ خپل خدمت او منډه سرله وهغو، انشاءالله چې څه مشکلات وي الله په فضل سره مونږ به کوشش کړو چې هغه یې حل کړو او هغه مشکلات دوی ختم شي. ګیره دې سپینه ده، سر ویښته دې سپین دي او بیا دې هم د شاګر ډوې غټه پورزه په ولي راچولې وه، څنګه یې وخې جوله، څه درد محسوسول؟ خوږه دا خو چې کله مونږ هغه والله واپډې والله سره خبره وکړه، هغه وویل چې یاره دا په تقریبا په پنځه ویشت ورځې کې رخکیږي، نو مونږ چې اعلان هم وکړو چې یاره راځئ چې مونږ دا کار په خپله باندې وکړو او خلک هم راغونډ کړل ول خدمت هر وخت دا کار کړي. ولته چې لاړم ځوانانو دا ډوې خجالې، نو ماته خپل ځان ما په زړه کې طاقت لرلو، نو ما چې ویلې نه دا ښه کار کې زه په خپله باندې حصه واخلم. ما سره یو وړوکی ملسای یم، هغه وی چې ابو زیم در سره وی چې تا هم، نو هغه وی چې خو دا ډوې ما چې ما پاس سر ته رسالې واب ډې والا ته وی چې ګوره مونږ خپل ار سره لګیو، مونږ دا قوم دا علاقې ته ډېر مشکل دی چې دا کار زر وشي، نو الله پاک هغه په څلورو ورځو کې هغه کار وکړو. ماشاءالله ماشاءالله، جزاک الله ویش یو ګډ لک، خوشحاله اوسئ، خوشحاله اوسئ. حاجی سید مقتدر شاه فریدی سدو خیلو سره تعلق دی، د جماعت اسلامی په ټیکټ باندې تحصیل چیئرمینشپ لنډی کوتل ته ولاړ دی، خدمات یې چانه پټ نه دي. زه وایم چې په لنډی کوتل کې او په خیبر کې او په فاټا کې ټولو نه زیات بزرگ سیاستدان دی. منشور ورته بیان کو، عوامو ته صرف خیبر پاس دا مشن دی چې کینډیډیټ داسې ورته ښکاره شي چې په 19 دسمبر باندې تاسو ته ووٹ فیصلہ کولو کی آسانی پیدا شي. اقبال کا